pajer, pajer. سنگ لي خبري کولی شي زبدي له منم چې ته ما سره خبرې وکي جوړي خبرې نشي کولی نشي کولی خبرې زم د سره خبرې نه کوم اسه زه ده نه یو تپوس کولی شم دا انسان ځناورو ته خبرې ولې کوي تا په ذهن کې چیرې دا خبره راغلې ده زما چې څومره خیال دی که نه کوم خلک چې د انسانانو نه یېره کوي هغه د ځناورو سره خبرې کوي نه جی په ځینو خبرو والا انسان نه ده ده اسې دومره ژوره خبره دی وکړه زما تا نه دا امید نه زمام ستانه او جمله دی پوره کا کم خلک چې د انسانانو سره خبرو کولو نه یریږي کنه ناغه به د قشانتی د دې زناور سره خبرې کی توتی ته ما ته دوایا چې ته څه خوري چوری او که نور څه دې مرچکی خوري مرچکی ته ما ته دوایا چې انسان دنه څه تپوس کوي نو دله جواب ورکول پکار دی دې ګورې بدتمیزی بالکل نه خوښی ما ته سره بدتمیزی کله کړې ده پکار دی چې ته دې توتی ته په نامه باندې نوم واخلې هله به دې تاله جواب درکوي د دې نوم دی ګلپشان ګلپشان ښه ګلپشان ته ما ته ده ووایه چې ته چوری خورې شاینامی شاینامی شاینامی